Rahman, ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Quran. Assalamu alaikum malgaru yo zali bia zaman kare kotli kalan Facebook page YouTube channel ki to story recording kau di khair asra padi mukaza marhum Amir Nawaz ka pakur ki maujoodiyam pa mahalla tatar khil kotli kalan de waqar per request o de oba de hak nawaz per request mani jikum nano zara ghalay ma dal da ki de quran sharif de khatam de tilawat ihtimam shwele o do khatam o khirat jikum nano do pa england ki pa lisbare ki zauja saiba Rakim Khan, the Rakim Khan ka wife chikmadan ya gina na prishande wo ya re di ru siyad di pora wo di prishande pora che Allah pokte prishan urta kamyo baki Allah pokte urta ru siyad virki do khatam lagya da inshallah order agri di sabakei da galati lawat kai molana se bor sara de molana Ilyas wo inshallah to sta pakimu recording ko bas so kam che to som do video so gure no زوجہ صاحب رکیم خان کا دی پورا چکم دنو خصوصی دوا گونے او کہ اوی تا دی جوان دی پورا دی روح سیاد دی پورا او سپیشلی ننے چکم دنو لگا پریشن دے تو سو مرتا دوا گونے کہے چ اللہ پوکتے دی ختم پ برکات او دی خیرات پ اغه باندې چکم نے صدقے باندې اوی دا تکلیف تے اللہ پوک ورتا ختم کی پریشن دے ورتا اللہ پوک کامیاب بکی Amen. د داونه بعد دغه د مشمون ته کوم خیرات دی وری جو دی وری ورته کې خپل پی او دا خیرات لګیا ده الله پوکته د خیرات د صدقه په خپل در کې قبول او منظور کی چې سم مقصد دی پوره شوه او بس خصوصي د واګونې مولانا صاحب مو کړی او تاسو هم چې کوم نه خصوصي د واګونې کوي بلکې چې څومره مسافر دی په وطن کې دی په وطن نه بار دی د مسافرې ژوند تیری ټول ته چې څومره بیماران دي ټول ته تاسو دواګانې کوي موږ هم ورته دواګانې کوو تاسو هم ورته کوي چې کوم کسان کوم خلک په هسپتالونو کې یا په کورونو کې په څه بیمارۍ اخته دي لاحقه دي ورته بیمارۍ نو الله پاک دې خپل فضل کرم سره یې ټولو بیمارۍ خاتمې کړي ټولو پریشانۍ تکلیفونه دې الله پاک ورته ختم کړي بس دا خوراکه لګیا ده انشاءالله خیرات او تاسو ته پکې موږ ریکارډینګ کوو
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار يا شافي الامراض يا شافي انت الشافي يا كافي انت الكافي دوك يا ربي كريم اداكم ختم شور دي صدقاء خير خيرات خدا باري قبول و منظور و غرزي يا ربي كريم اداكم شر مقصد دا پارا یا اللہ دا ختم کرے یا ربی کریمہ پخبر مقصد کی کامیاب کر دے یا اللہ دا کم آپریشن چے یا ربی کریمہ کی گی ہو یا اللہ دا کم بیماری چے دا پخبر قدرت نسر یا ربی کریمہ بیماری ختم کے یا اللہ دا آپریشن کامیاب کے یا اللہ دا کم تکلیف چوتا لاحق شوے دے یا ربی تکلیف مصیبت بیماری ختم کے یا اللہ دا صحت خزانو تا رو صحت نصیبہ ہو کر دے یا اللہ دا تکلیف مصیبت پریشانی لرے کے یا اللہ ستا پا در کس کمی نشتا یا ربی کریمہ دا خپل درنا یا اللہ رو صحت وطا نصیب کے یا اللہ دا آپریشن کامیاب کے یا اللہ دا خپل اولاد بچو دا پارا صحت نصیب کے آمین آمین وہ کو جس میں بیماران دی اللہ کو شفا کامل اور کی آمین اللہ روسی اتن نصیب کی آمین اللہ حاضرین جسم را غیر خوشاله کی آمین یا اللہ دا وقار والدین اوبخی آمین یا اللہ قبر منور کی آمین فردوس نصیب او گردے آمین یا اللہ دبی مرحمی جسم را فاچی مشران کشان اللہ طول بخی آمین یا اللہ فردوس نصیب کی آمین سمرا مسافر دی سفر کی دی مال حال بچو کی برکت نو واچے آمین رزق حلال نصیب کی آمین درجات عالی نصیب کی آمین شر دشمن شر حاسد شر ظالمان نے پامن کی آمین اللہ پور نے آباد کے رحمت نو دروازے وتا کھلو کے خوشحالی دروازے وتا کھلو کے یا اللہ تکلیف نو مصیبت نے لڑ کے اللہ حاضرین پھولو بخے پھولو درجات یاری نصیب کے پھول خوشحال کے آخر خاتم و ایمان کے صلی اللہ تعالی آمین سمعنی بس دی خیر اثر دغه خاتم شو دوا شو لا ما چی دی خیرات بندوباسو دی مچمون دی پرا هم وشدو الله پاک که دا خیرات و دا دواگان پخفل درک کبود و منظوره که چه سم اکسد دی پارشوی آمین سوم آمین وزاقل مولانا سیب دیران شد مولانا اگر اصلا دیران سیب دیران سیب دیران کم خم خیلی کم خم نو بس دا دیوری جو دیگر غلط ہے دا خیرات الله خو په خپل در کې قبول او منظور کی امين ان شاء الله دې یو مشيران په ګیره شیر نماز کړی هم په کیسه وي نو بس موږ به سوي او تاسو ته وي نو السلام علیکم ټول موږ په خپل ته دوا سلام او زه دا دې غلې موږ خاتمو بس خاتم مو کو خیر سره او ټول خیر خیریت سم وشو او چې څوک مو ویني نو هغه ټول ته دوا سلام وعليكم السلام او ټول ته دوا سلام او بس ان شاء الله ده خاتم وکلو وقار یوز غره خاتم کې او ارګم خان زوج صاحب لکه نن اپریشن ده بیمار ده غریب او کې چې الله پاک ته خیر کې الله په خیر سره اپریشن وکي امين بس نور بکی دا سلام اسا مخ مو شخت رسین ته او رسین دی یا کو امر طرف نټو دا سلام دی او چې د خاتم وشو خور به کېني والا جی بس پورا پیشن پر خیر سو کی والا ٹولو مسافروں تا خیر کی اور فور سے مجھے خدا خیر کی پیشن پر خیر سو کی اور بس خاتم ہوش و نور بت سو و سلام علیکم ڈیرا مہربانی جی بس دے خیر اثر ویڈیو مدد پر کی ریکارڈنگ کو پدے خاتم کی او سوکم چې دا ویډیو ګوره نو اخیری کې به موږ تاسو ته لکه دا ریکوست کوو چې زوجه صاحبه ایمو یا رکیم خان کا محله ټټار خل کوټ دی کلان په لیسبره کې هغه چې کوم نه نن اپریشن ده او سر بیماری ورته لا حق شوی ده نو سوکم چې دا ویډیو ګوره تاسو ټول ورته چې کوم نه د زړه د اخلاص د هغه د روح صحت دی پوره او د اپریشن دی پوره دواګونې او چې الله پوتې دا اپریشن کامیاب کی او هغه چې کوم نه تکلیف ده بیماری ورته لا حق شوی ده الله پوتې تنه د بیماری خاتمه کی بلکې چې څومره مسافر دي څومره بیماران دي ټول ته د روح صحت دی پوره د شفا دی پوره چې کوم نه دواګونې کوي اوس به کې بس اجازه ته ورو ان شاء الله بیا او بیا زیری یو تر هغه پوري الله حافظ الله پامان ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن